مونږ راځو د نسبت په داسې شکلونو باندې خبره کوو چې مونږ ورسره په ورځني ژوند کې زیات مخامخ کیږو. نسبت د بیلګې په ډول مونږ تاسو کله موټر چلوو نو مونږ د موټر د سرعت کوم ستن چې د هغې ته ګورو نو هغه مونږ ته راښیي. د مثال په ډول مونږ ته وایي چې 45 کیلومتر فی ساعت. نو دا یو ډول نسبت دی کوم چې مونږ ته راښیي چې په د وخت په واحد کې څومره واټن مونږ وهو. نو دا مونږ ته سرعت راښیي، دې ته مونږ د سرعت نسبت وایو. همدارنګه مونږ کولی شو چې نور شیونه هم د وخت په واحد کې وښیو. د بیلګې په ډول تاسو ته یو کس راځي، هغه وایي چې زه د ورځې 1500 افغانۍ اخلم. د هغه مزدوري څومره ده؟ 1500 افغانۍ فی ورځ ده، فی ورځ. نو یو ځل بیا د وخت په واحد کې مونږ ته د افغانیو اندازه راښیي. نو نسبت مونږ ته همدا راښیي چې د وخت په یو واحد کې دا بل واحد څومره مونږ ته په لاس راځي، یا څومره تغییر کوي، یا څومره واقع کیږي، یا څومره پیښیږي. نو همدارنګه اړینه نه ده چې هرو مرو به په د وخت په واحد کې مونږ ته دا بل واحد دغه اندازه یا بدلون راښودل کیږي. مونږ کولی شو چې په یو بل واحد کې یو بل واحد د هغې اندازه وښیو. د بیلګې په ډول تاسو کله بازار ته ځئ، ستاسې به خامخا شیریخ خوښیږي، شیریخ به هم خوښیږي. نو داسې یو قاب شیریخ تاسو ته راوړل کیږي، نو دغه یو قاب شیریخ د دې بیه څومره ده؟ نو دا کیدای شي وي چې 60 افغانۍ فی قاب یا فی خوراک مونږ ورته ویلی شو. نو دا ځینې ګورئ واحدونه یو هم د دې په شان نه دي، د وخت په ځای دلته قاب لیکل شوی دی. نو دا اندازه ده، دا یو کیدای شي وزن راوښیي یا بل حجم راوښیي، هر څه چې. نو په دې واحد کې 100 افغانۍ مونږ ته دا ځلې دلته راښیي. نو دا د نسبتونو مختلف شکلونه دي کوم چې مونږ ته په مجموع کې دا راښیي چې د یو واحد په بدلیدلو سره بل واحد څومره لاسته راځي، یا څومره پیښیږي، یا څومره ترسره کیږي. نو دغه ټول د نسبت شکلونه دي. او مونږ کولی شو چې د نسبت هر شکل هغه عمومي شکل په شکل ته واړو. د بیلګې په ډول که چیرې زه دا 45 کیلومتر فی ساعت لیکل غواړم، نو دا به څه شی وي؟ دا به وي د واټن نسبت څه شي ته؟ د واټن نسبت وخت ته. نو واټن مونږ سره څو دی؟ 45 کیلومتره دی. نو لیکو چې 45 پر نسبت د 100 په نسبت د 1 سره. همدارنګه دا مونږ داسې هم لیکلی شو چې 45 پر 1 دا هم نسبت دی. او که چیرې مونږ ورسره واحدونه ذکر کول غواړو، کولی شو لیکو چې 45 کیلومتره په 1 ساعت. 45 کیلومتره په 1 ساعت مونږ کولی شو دا کیلومتر دی خو هم ترېنه ولیکو. او یا داسې لیکو چې دا 45 دلته ورسره واحدونه لیکو، کیلومتر په 1 ساعت باندې. نو مونږ کولی شو په همدې ډول دا واحد دا نسبت راواخلو، دا نسبت راواخلو، او په دغه عمومي شکل ته یې واړو، او په دې شکل یې ولیکو. خو اوس مونږ خبره دا کوو چې نسبت ته مونږ څه اړتیا لرو. نو په ورځني ژوند کې مونږ ډېر شیان دي چې د هغې اندازې او پرتله کولو ته اړتیا لرو. که چیرې مونږ سره نسبتونه نه وي، نو فرض مثال یو څوک وایي چې زه ډېر چټک موټر چلومه، موټر روانومه، بل وایي چې نه زه ډېر موټر چټک روانومه. نو مونږ به د دوی ترمنځ دا پرتله څنګه کوو؟ نو چې مونږ سره نسبت موجود وي، نو د دې پرېکړه به داسې کیږي چې ښه، دا یو کس چې دی دا په 1 ساعت کې 90 کیلومتره موټر ځغلولی شي، او بل چې دی هغه په 1 ساعت کې 80 کیلومتره موټر ځغلولی شي. نو ښکاره خبره ده اوس مونږ ته آسانېږي چې کوم یو ډېر واټن وهي په 1 ساعت کې هغه به ډېر چټک وي. نو په دې شکل باندې مونږ نسبت ته اړتیا لرو. دلته مثال تاسو ته یو څوک وایي چې په دې دوکان کې چې دی شیریخ ارزانه دی، هغه بل دوکان کې ګران دی. دا پرېکړه به مونږ څنګه کوو؟ څنګه به دې نتیجې ته رسیږو چې رښتیا هم کم یو ارزان دی او کم یو ګران دی؟ نو دا مونږ ته نسبت په واسطه ښودل کیږي. دلته مونږ ته وایي 60 افغانۍ په فی قاب کې،
د دې بیا ده او بلکې کېدای شي 80 افغانۍ وي، نو موږ وایو چې دغه دوکاندار چې دی یا دې دوکان کې د شیر یخ بیا ارزانه ده.